کړي الکت وګوره یار ډیر زیات دیاله راځي سجدا لاسې کوم نه الله دا ول ملګری یار ما جانا یار دا خو ډیر پاتې درته پاتې یار مر خاص یار ته ولي جاله یار بس اسور شدار دی کو سوځه مړه پرې درشته شوې ته ما به قرض بخپل کا به صفه مړه